أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون صدق الله مولانا العظيم دتير آياتنا كشي دهاغي خلق بيان چچا پروردگار عالم هغه بدترین ملګری د ده د پوره مقرر کړي وي مجلس یې مشوره یې ویلو نوست په شیطانون او د انسانون شیطانون بیا د دغې هغه د قرآن کریم خلاف د دې مختلف پلانونه منسوبې چې هغه داسې طرز جوړوي چې دا د قرآن ژغ د چا وغوږ ته نه رسېږي په دغسې غونډې هغه حقې خبرې دي چې د دې د شرک د رسم او رواج باطلې خلاف خبرې وي دا د خلکې د عوامې ذهنینه د میژ د خپل رسم و رواج د میژ د طریقې نه بدلیږي دا د میژ نقصان دی د دغې خلکې هغه عذبینه بیانینه د دغې کیسه شوې ده
اوس د دغه په مقابله کې خدای پاک د نبی علی سلام په وخت کې نبی علی سلام او مؤمنون ته یو اطمینان ته سلا ورکوي او ورسره تر قیامت پورې د کفر د ظالم طاغوتي قوتې په مقابله کښې او د حق خلق اته خدای پاک دا اطمینان ورکوي چې د مو فرشتې د مو امدادینا په ژوند کې د تو سره دي د مرګ په وخت کښې او په قبر په حالات کې د محشر په وخت کې دا توستا دا خوشخبری زری درکوي البته توس په د خپله حقه خبره غوندې د غره غوندې مضبوط ودرېږئ. دا بیان دی ان الذین بېشکه هغه خلق قالو چې دی ویلي دي ربنا الله د میژ رب صرف یک یو الله دی پیدا کوونکی هغه دی د میژ د ضروریات پیرا کوونکی هغه یک یو دی د تکلیفات د مصیبتنا خلاصای کوونکی هغه یک یو دی دا دی په زړه کې دعوه او په خوله یې دا اعلان وکړه د لا اله الا الله کلمه لأشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دا کلمه دا اعلان دی چې د مو رب د مو مشکلات اسونوینکی د مو حفاظت کوینکی صرف الله دی په زړه یې وه دی بیا په خوله اعلان وکړم بیا په دا نه دوامه خبره چا په دا ویل نه په دا اعلان نه هغه رټه ګرونه مشکله دا خبره دو ثم استقامو بیا دی په دا خبره باندې بالکل وچ مضبوط او سیخ ودرېدل استقامت وایي په سل کې سل سیخ په یوه لار باندې صراط مستقیم بالکل سیخ لار زاویه قائمه بالکل په سل کې سل یوه سیخ څه شی چې وي دا د دین په خبره باندې چې دا د کومې اعلان یې وکړ په دا مضبوط ودرېده د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه نه دا پښتنه چې ثم استقامو بیا په دا خبره باندې مضبوط ودرېدل دغې استقامت څه معنی نبی ابوبکر صدیق ورته وفرمیل لم یشرکو بالله شیئا د الله تعالی سره هیڅ شی به شریک نه جوړوه او بیا دوام لم یلتفتو الی اله غیره د الله نه سوا د بل چا طرفتای د هغې نه لیا امیدي نه لیا ډور خاطرې دا هیڅ شی نه و دخته استقامت وی چې تر مرګ درځې پورې یې بیا په عمل کې په عقیده کې د شرک د عقیدې ول شرک لیا په عمل کې شرک کفر هیڅ شی نه راوستل د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه آد دغه آیت تفسیر کو استقامت ان تستقیم علی الامر والنهی استقامت دا معنی چې یور د الله الله وبولو بیا د خدای حکم منل په دا مضبوط ویلوړوې او د خدای چې څه ویلي دي چې دا نه کې هغه ته نه ورنږدې کېږي دغته استقامت ویي کلمه ویل صرف دا نه چې په ژبه د کلمه وویله لیا دې خلیل منځینه وکړل د نراوو هیڅ پیرونه کې چې کوم د خدای امرینه دي هغه په ځوی کول او چې د کومې شی نه خدای انسان منع کړی دی نراو کړی دي د هغې نه ځون بچ کول دا دی استقامت
مزبیت پا دین بونده پا دا کلیمه بونده در دل حضرت عثمان رضی اللہ عنہ آغا د دغ استقامت پا تفسیر کې دا ویایی چه د خپل عمل خالص د پورا د الله کړل چې څکور کې آ خالص د الله د رضا د پورا کې پاکش نور مطلبینا مقصدینا لید دنیو خپل فائدې لید یو ضرار نه بچ کول دا شینا نویل میز چې کې صرف یې د الله د پورا کې دا نه چې څوک مې شهید کړو لیا دادو لیا د چا د ډوره لیا دا چې پیسې لاغه چې څوک روکو په دغې لمبر زکوت چاته ورکوي صرف دا فرض شی نه دي. فرض شیو وچ د الله تعالی د رضا د پوره کړي. دا نه چې که د خدای نه کوي بیا دا سرسره وکړو بیا دا سره وکړو. نور عبادت هر څه شی چې کړو دا خالص د الله د پوره. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ یای چې ثم استقامو د دغه معنا د دو چې بیا غنعم عبادتینا صرف د الله د رضا د پوره وی اخلاص و. حضرت علی رضی اللہ عنہ د دغه آیت تفسیر ثم استقامو دا یای چې دغه مطلب دا چې کلمه ده اویلا چه الله ده مورب ده یکیو ده بیا سم مستقامو بیا پدا خبره بونده مزبیت و داره دل چمانا ده خدای حکمینا یه پجوی کول چه دا فرض واجب دی کای دا نرو دی مای کا دا حکمینا ده خدای یه پجوی کول نر دس خالق تَتَنَزَّلُ وَنَزِلِجِ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ پدای بونده ملائکی ده دا پا دسی ما حول کی که سری دا پا ذهن کی چه دا یتینر نزل دل دا آغا دور و دمکی چه اسلام سراس کروتا و چه چاو ها پا خلا بونده د کلمه ویلا دا مطلب شو چې غونډ علاقه دلکه د دشمنۍ اعلان یې وکړ نور ټولو ها د ده ضرار تکلیف دا توی د پلوه ملاتړلې وه تر دا حده پورې چې ډېر اصحاب یې په دغ دور کښې په مکه کې ژوند ورته تېرول مشکل شول خپل کور خپل نکات خپل کلی دای پریاش حبشا ته یې هجرت وکړ په داسې ماحول کې چې کله و چې د ایمان د جرت مظاهره وي چې مور اب الله دی نه د چا نه ډارېږه نه مې د چا ته لالچ ته یو بیا په دا خبره باندې د غره غوندې ودرېده خدای پاک وایي چې دننه په دنیا ژوند کښې ها پروردیګار عالم فرشتې د ده زړه ته اطمینان ورچوي اډور خوف خطره یې نه وي زړه یې په آرام وي او ورسره په هره مرحله خدای پاک فرشتې د ده زړه د ده دماغ ته داسې خبره ورچوي چې یاره ته دا مکه داس وکه په دا کې د خیر دی چې غونډ د خیر د کامیابۍ د حفاظت د بچ کېدلې په لارې سیخوي او ورسره یې په دا زړه کې دمره یو د ایمان مضبطولی روسي چې د هېڅ شي ډور خطره نه وي څوک چې دا وي چې خدای مو ویني د خدای د پوره زه دا هر شي ته مې ملا وتړله چې سبو مره بیا دا نن مړوم یوه ورځ خو هسې مره نو په ژوند کې ها دا اطمینان ورته حاصل وي بیا حدیث کې درېمي چې کله د مرګ وخت ورته درېمي په ځون قدم کې ها دغه فرشتې په در نزلېږي په ژوند کې دا فرشتې د ته په زړه کې اګر که دا یا فرشتې نه ویني لکه د ګمرا سره شیطانون لیا د شیطانونو غوندې سړي ورسره ګرد پې بدل وي بدیني ته یې هر وخت کې سیخوي دا خلک ته د خدای د رحمت فرشتې
په دنیا کې زلتا دا کیسه ورا چوي الله تخافو چې ده چا نه مډارې ژي د خدای په خبره پوری ولا تحزنو او هیڅ غم هم در ولای خوف دته وی پارابي پارابي کې خوف چې فلخال څاتو تا تکلیف نقصان نشتا خو په مخته وخت کې دی وی خطرې نه تو تا دور وی دخته خوف یې خو زم دا ته وی چې یو ډیر د فائدې شاید تو د لوس نه ووزی لیا اولاد لیا دولات لیا عزت لیا خپل جایدادینا پابو نچا سالی زر خپاوی لیا مثال گاره ده دو چه شایده ده در زو خور کش و دا چه کیم خپاوی دختا خوزن وی نور دا فرشتی ده دای پزرینا که دا دنانا داد ورا چاوی چه یو خوب دا پوت زون که ایت چا غام خوف مدر والی زکا چه تو ده خدای لورینی وکرا ده خدای امداد ده تو سرده پوت سوالا دا چه دا غم ما دروالای چې نو بال بچ سره اوڅو شي لیاو د مونا دا کور کلای پوتې شي دا غمینا هم ما دروالای په ژوند کې دا او دا غا زرای بیا په فرشته د مرګ په وخت کې چې ځون کدن حالات شری شي دا فرشته بیا ورته وی چې تیر چې تو کیم په کیم سفر راونی قبر دای دا محشر دای په دې سرات دای جان هیس نه دغه ډور ما در والا ا ډور شپه هغه وی چې په دنیا کې څوي او د تو چې څښتا کیم بال باز پوتی دی د دغه بوند هتا از غم پریشانی مکا لیدا چې تا کاتون څه غلط یې شوی دی مختا د دغه د سزا نه مډاری ژه خدای معاف کړی دی او چې تو کیم نیک عملی نه کړی دی دغه نام ډارج را چې دوم زایی شي لکه یو حاصله شو یې ګټه دی چې د لوس نه ووزي د مرګ په وخت کې ها دا زری ورکوي بیا په عالم برزخ په قبر کې ها دا فرشتې په دغې لمبر زری بشارتی نه ورکوي د قبر نه د محشر پرز چرچګیږي ها دا فرشتې او دا خلک ته دغه خوش خبره یې دا زری ورکوي بلکه ورتویا یو چمیر په دنیا کې ها د تو سره وی په اخرت کې او چې تر څو پر جنتی نه تام تو سنو وین نه استلی می جو در سره وی و ابشرو او دا فرشتي ورتویا ای چې صرف دانا چې جور او غمینا مکه بلکه تو سه خوشول او سه میر زری دل کوي بل جنت اللتی ده هغه جنت کنتم چاوی تو سه په دنیا کې تو عدون چه تو سرائی ده پیغمبرونه پا جبا لده وحی پا وسطا وعده شوی و در سره ده خدای ده طرفنا شایو پس چایی سره توستا ملاوی جی دا دریم خبر اسوا چې ما ډارې ژی ما په غمجنې ژی او خوشول اوسی چې جنتی نه مخته د توس دادی څلورمه خبره ده فرشتې ورته وایي نحنو اولیاؤکم میر د توسې ای نیکې خلکې د توسې ملګرې یي مددګرې یي فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کښې په هر قدم کې میږ راهنمایي کې خود به خودم و داسې په سخت تکلیف کښې ها و داسې لېڼ تام ورسیخوي چې د هر تکلیف نه بچ به ووځئ په دنیا کې ملګرې یي و فی الآخره او په آخرت کې ها میږ د توس چې جنت ته مو ورسوي او بیا په اخرت کې په جنتی نه کې او د توس د پوره ولکم او د توس د پوره تیور دی فیها په دا جنتی نه کښې ما تشتهی انفسکم هر هغه څه چې غوړي خواهش کو د غشه یې د توس زړینه د جنت کې د جنتی
چه څه شای ها په زړه کې خواهش شروع شي چې هغه داس وای بیا په هغې لمبر شي. حدیث شریف شې دیني تفسیر مزاری وغیره کې دغه روایات دي چې جنتیو انیمه داسې مرغوم څه شي هغه سیل وورځي ده په زړه کې دا ویر شي چې هره د دغ مرغه غوشي چې شکور کړی مې وای دا مې داسې خوړلی وای دغې سره هغه مرغه فورا تیور لکه بالکل ها ورید لیکن داسې چې نه د یور بوندې سوای وي نه د لیږي اثرات وي هغه مرغه ارولویږي بیا په پالچ کې پغلمبر غوشي ښه تروسکینې غوندې د تا ایښی وي وای خوري دا روایت یې نه کردرینی چې دای پرې مړ شي بیا د خدای قدرت ته دا مرغه بیا په هغې لمبر بیا وورځي ژوندی وشي. د جنت نعمتینا په خوروک باندې په څه شي باندې کمیږي نه هغه په هغې لمبر وي. تر دا حده پورې نبی علیه السلام نه یوه اصحاب یې پوښتنه وکړه چې یا رسول الله په دنیا کې خو ډېر خوږ شی چې سړي زړه پرې خوشحالیږي اولاد دی په دا جنتینه کې بیا دا د اولادې وله کیسه دا وي. نبی علیه السلام ورته وویل چې چا په زړه کې دا خواهش ویر شي چې اولاد مې وای چا څرنګه د په زړه کې درېمي په دا کې و دمره وختي نه نه وي چې ته بیایې چې لکه د دنیا ول چې میاشتې پکښې لګي بیا په پیدایښت کې دا تکلیفونه د هغې بچي د مور د پوره نه وي بیا دا د تیل دا په هغې لمبر چا څرنګه د زړه غوړي څورا د څورا عمر ول لیا د چورا باډۍ لیا څرنګه حسن ول هغه اولاد خدای په هغې لمبر ویر کوي. حتی چې نبی علیه السلام یي عرب کې دا د ایښی ول ډېر خلک وي چې په دنیا کې یې د څه شي سره د چا تعلق وي وته یې غا وردرېمي زړه وردرېمي لیا هغه زړه غوړي چې یو سړی و د ییش د مایر خواهش وکړو چې هره ښه کښلی مایر دا د ییش وایي چې هغه پیزه ته یې وراچوي نور په هغه ونه پورې غوټۍ وي او ورته ټیټه شي چې دا یې ار خلوص کړو نور یو عجیبه په ملغلرې یو عجیبه په ورشمین یو مایرو وي ا د زړه خواهش مطلب دا دی چې څه یې په زړه کې ویردرېمي هغه او خدای ورته مقرروي تیوروي. د پوراد تو سه او پدا جنتی نقش ما تشتهی هر هغه څه وي چې د تو سه زړه چې غوړي د انفسکم د تو سه زړینا جوما قسم قسم لیا شدینا گانا لیا بس چا څرنګې هزړ غوړي دا د ونې په غیټۍ څه شي کښو ورته چیچیږي چې هغه داس جوما مې وای لباس مې وای ا چې کله هغه کولاو کړو پاک یې په هغې لمبر استري و عجیبه په هغه باندې ملغلرې او دا هغه شیینه پې لګېدلي چې په رڅ کې یې سل وره جوما زړه غوړي که زر وره غوړي دا هر شی ورته حاضر وي. ولکم او د پوره د توسي ووي په دا جنتي نقشې فيها په دا جنتي نقشې ما تدعون هر هغه څه چې توسي غوړی چې خالي هغه د سترګې رب لیا اشاره وي دا غلامون نیکارون وینځې چې هغه د هغې حسن چې ته ویې چې که ګرد لور په لور دی دا ملغلری ویڑی دی دا وطن کې دا مرا غون وطن پی کشلی وی پا دغه انتظار چی آرا یو آدر وکو چا شای وغولی چی میجی حضیر کی. نزولم من غفور الرحیم دا ولماستیاوی دی جنتیون دی پورا دی هغی ربنا چا دیر بخشین کئی دای او دیر مهربانا دای لکه ولماتا چې دا پاته نه وي چې هره د امو په خوړو کې و هغه په ولماستیا کې دا شی وي دا وي دا نه وي نور انیما
داس قسم قسم شینا ورتر مختکی جی دا د خدای اولاد جنت ول مستیا دا چې داستا شینا ورتر مختکی جی چې دو نه په دنیا کې په سوچ کې غلی وی نو یار وی دلی وی دا د هغه خال کې چې څوک د قران حق ولای تسلیم ک او بیا د قران حکمین از د کول د عمل د پورا په دا باندې د غره باندې ویلول وی مختا د دغه نیک خال کې هغه دوام یو صفات خدای بیانوی یو دا چې په خپل د اول چې ایمان د روار د خدای د رسول خبره په هغه باندې مضبوط وداری دی دوام دا چې و بلتا ها دا حق خبره کی دا د توحید د خدای یو ولای لیا د خدای د رسول حکمینا چې څوک متوی آغا په کشلی طریقه باندې آتا دعوت ورکوی و آتا واز کی و آتا نصیحت کی و آتا تبلیغ کی بیا په دا سلسله کښې آ سړی همیشه د پوره په دین کې تکلیف منه خبره چې کیمه دو چې د هغې په نتیجه کې پیغمبرون خپلې امتې شهیدون کړي دي لیا یې د خپلې وطنې نه د خپلې کورې نه ورړه کړي دي لیا د نن ه د هغې حقې عالمونې د هغې په سار باندې نن ه شهیدون کیږي آ دادو چې و بلتا ویایې چې دا کور ناجایز دی دا مکه خپل یو جایز کور کړل دا کښې څه مشکلات دمره نشته د ناجایز کور نه ځون بچ سوتل په دا کې مشکلات نشته دی لمینځ کا نه دی څوک پورې په دا غون کاپېرې بادشاهي کې د هندوستان کې په دا پورې څه نه درته ویي تلاوت کا عبادت کا لیا خلق سرا شگڑی کا دا بونده چه تکلیف نوی یو نراو کور خپل ما کا سوی ما کا ای چوک ده پدا چه ندر تایی چه ته ویلی نکی زنا ما کا قتل ما کا غلی ما کا ڈاکی ما چوا بد خو خود ندر تایی شو ده بیلی چه کلا و بلتا دا ویایی چه ده پلونکای کور چه وکی ده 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 سوگ دای د خدای عبادت دا ثواب دی د ایمانداری دا ثواب دی خیانت ما کا دا ثواب دی دا په هېڅ چا بده نه لګېږي چې کله یو غلط کور کو غلط کور ته یې وویې چې دا نرو دی دا ته څه وایي کې دا نرو کې دا لکه د مور سره زنا دا نن ورته ووایه چې په غېږې کښې په څڼ یې در سره نسي که نه چې ته دمره سړی یې چېرته زه څه ویکو لیا نن چې د سرې غرمې غوندې غلا کړې وي ډاکا یې اچولې وي یو پساد یې جوړ کړی وي ته ورته ووایه چې دا غلا دو دا نرو دو دا ډاکا دو دا نرو دو ته ورته ووایه چې څه درته ویي چې تو پلور غال دی ډاکومار دی مو چېرته کړي دي سړی رو والا په موږ باندې دا وړوي دا په مخ جنګ دی یو نشایی تا ننو یا یا ورشا چه دی پا نشالا گیوی چه دا نراو دای چه تو تا چنگ بجاو کوی دی دین اتکلیف من شعبا دادو چه چا و بد تا بد ویایی یو دای دا چه چا شکو و تا شویایی لده شکوری دیر سو بینا بیاناوی پا کرولینا پا عربینا پدا په ار چا شلګې په هندي شلګې چې ورته ووایې چې څوک چې ایمانداري کو په تجارت کې د دغ دا اجرینه دي دا اجرینه دي اویایي چې بالکل صحیح خبره دو په تجارت کې زه ایمانداري که څوک د خدای عبادت کو اویایي چې زه یې کو چې کله ورته ووایه چې دا بدته چې سوچدا کې دا نراودو بیا تو ته پته ولګېږي نور هغه مشکله شعبه د دین په بیانول کې د چا و بد ته بد ویل دي دا لکه د بمبرې ګاډي ته د لوس ویرال نور بیا په دا موقع باندې بیا تو ته تو د ده خیر غوړې دا یو زیړه هم درته کو
کونه لوارو هوی د تو د قتل منسوبیو هوی د وطن نه د ورول منسوبیو هوی په دا مرحله باندې خدای پاک وی چې دا دا د دین بیانوین کی خلق ته خدای پاک یو نصیحت کو پیغمبر نبی علی سلام ته په وخت کې اصحاب ته په وخت کې او بیا د نبی علی سلام په دیار باندې تلین کی خلق ته په وخت کې ها تر قیامت پورې قرآن شریف کې کلا دا آیات نظر شه و مشرکون د پورا انکم و ما تعبدون من دون الله حسب جهنم توس او چې دا کین توس یې عبادت کوي سجده ورته لګوئ دی توس بتون کا مړه دي که ژوندي دي دا غواړ د جهنم سکروټه یې مخامخ ابوجهل دې تا بلته ته نن چاته ووایه چې دا کیم کاروبار ته کې کیم تجارت ته کې دا د جهنم سکروټې دي چې ته یې خورې او دې یقینا ناروم سکروټې چې بیا تو ته څه ویل شي په ما خو بیا دای درته ویي سړی به دا مسله په تونه زه ډېر ښه پوهېږم تا څه شی مو د ډېرې سترې سترې ملوګونه نه پښتنه کړې د پنجاب کې پلونکیځي کې پلونکیځي کښې دا موقعه باندې و دا د دین د حقې بیانویني چې بلته یې کوي دا ته خدای پاک دا هدایت کړو چې تاسو په دا کې انتهایي که یغه لور یا بد طریقه وي تاسو هغه د برداشت ټول او د ښې اخلاقي مظاهره کوي ومن احسن قولا ممن دعا الى الله څوک دی د ډېرې ښې خبرې چشتان په حق سړي نه څه مانې چې څومره خلک په خولې ږغېږي په خولې خبرې کو په د اخسلی په خبره نه بله ښه خبره نشته چې څوک د خدای و دین ته بلر ګوري د دین د لیارې نه په غلطه لیار وي د شیطان په لیار وي عمل عقیدې شیطانی وي شرک کفر غلې ډاکې کتلی نه دوکې ارمخورۍ صحیح شوه چې دا هغه د هغې د شیطان د لیارې نه د خدای و لیار تر بولي څوک دی ښه د خبرې په لحاظ سره بله ښه خبره د بل چا نشته ممن په حق سړي نه ښه خبره د هېچا نشته کوم سړی دعا الالله چې خلق تر بولي د خدای و دین ته د شیطان د بدینۍ د ګمراهۍ نه خلق تر ګډوي د خدای د دین لوري ته وعمل صالحا او دای په خپله د دین عمل کو نیکور نه کو داس نه چې خپل په غونډې بد عملۍ باندې لګیا وي بل ته وایي چې نه ته دا بد عملي مه کوه مخ ته مې درته ویلي دي خپل په الو لګیا و خوړله یې نور ته یې ویل چې ویر نږدې نه شی په دا کې زار قاتل دي که وم خوړه زه نه مړه شوی نور یو سړی په دنیا کښې خلک ته وایي چې دا کاروبار دا تجارت مه کوه په دا کې دا ګناه دی دا ستا سکروټې دي او بیا خپل چې وویني هغه کو دا هغه هېڅ اثر نه لري بلها د خدای د دین لوري تر بولي وعمل صالحا او دی په خپله هه د دین کورینه کو د دین طرف ته بلل حتی چې هغه مؤذن اذان کو په اذان کې خو د هغه دو چې حیا علی الصلاه اردریمه یې ولمونځه ته لحیا علی الفلاح اردریمه یې د کامیابۍ و عمل ته د کامیابۍ و ځوی ته دا و دین ته بلل دي چاته د دین سبق ور وښایي خواکه د قرآن شریف ټکی وي دا د دین بنیاد دی چې اول د قرآن شریف ټکی زده کوي بیا پانه ورستې د د قرآن شریف د ټکی معنا بیان تفسیر وکړي دا د دین بیان دی لیا د نبی علیه السلام حدیث دا اسلامي مدرسې کې چې څومره دا تعلیمات دي
دا چې څوک ها بیانوي په دا نه د ښې خبرې چې شته لوړ نشته او بیا ورسره وقاله او دای په اعلان باندې ویایي ها اننی چې بېشکه زه من المسلمین و خدای ته مې خالص سار یې شیک لګولی دی د تجارت په لړ کې غلط تجارت نه کو د جهاد په لړ کې غلط جهادي نه کو د نبی علیه السلام ژوند دی د مکې معظمې د ژوند نردلې اخیری د مدینې منورې یوه خبره داسې غرمې غوندې شلو لور داته ضرورت نه پېښېږي چې مو د پلونکي ملونه پوښتنه وکړه پلونکي ملونه لوی ملو دی نیژدې پورانه بیا علیه سلام دی اصحاب دی او کیمه یوه کیسه وي چې نن د کافرې په مقابله کې د جهاد په سلسله کې مجاهدین ورسره مخامخ کېږي بیا د نبی علیه سلام په جهادي نه په غزوګونو کې اصرې غرمې غوندې شلو دغه سی غم په چابونه وردرینی ملونه مې پښتنه وکړه سره دغه غمینه په نبی علی سلام ورغلی دا پښتنه وکړه چې په مخابونه یې څه ویرینا څه لاړی بي چا کړم لیا ورو په چابونه وردرینی ملونه مې پښتنه کړې د پلونکینا سره ته د نبی علی سلام د خپل هوا دینا دی ورو یې ها د لیڑا ها دی ا پښتنه وکړه چې څنګه یې کړی دی د سری غار می غونډه د خبره یې شادو لکه میاستر دا خو یو شیطانی کلای شیطانی خبره دو هر سړی چې په څلګ یادای وی چې زه بالکل سیخ کوم مولو نه پښتنه کړی دو دا د خدای سره یو دوکادو به هر حال پروردگار عالم فرمی چې په اعلان باندې دی دا نن خو الحمدلله میشتو په داس دور کې چې دا ویایې چې زه مسلمان یم زه خدای منه زه رسول منه خلک د قدر کو عزت ته کو په بده بې عزتي دې نه کو دا د نبی علیه السلام په دور کې آ وخت و چې چا دا ظاهرولی نه شوه چې زه مسلمان یم لیا په ځنې ملکینا کې د کافرې لیا د بدترینې د کافرې ملګرې منافقینې آ د حق اوله خبره کړل ها رټ شي دا یې په شکورا وویي چې زه خدای ته سهار ایښوونکی یم نور دا یوه خبره دا یوه دوامه ده چې په دا هر سړی پیژي چې ښه بد دا ګوشي شیونه دي ښه ښه دي بد بد دي نیکي دا یقینن د دغې ښه شی دی بداله یې ښه دو بدي بد دي شتیا هر څوک ښه بولي درویغ هر څوک بد بولي امانتدارای هر څوک ښه بولي خیانت کوونکی دا هر څوک بد بولي غال دوکه بوز هر څوک لعنت پې ویایي او یو سړی چې بالکل ها صحیح صداقت دوکې نه وي پې په خوله په زړه یې واوي نو خدای پاک دا ویایي چې نیکي بدي سره یو شی کېدای نه شي که کله دا د دین خلاف خلک تو د دین کیسه ورته بیانوله د دی بد ته دا ویل چې دا نجایز دی دا نجایز دی دا حرام دی د هغې په مقابله کښې شو دی د تو دښمنه تر ودرېږي زیاړه او درته کو شورا او درته کو د تو خلاف پلاني نه منصوبې جوړوي ای پیغمبره لیا د پیغمبر وارثه تو د هغې په بد کې پغلمبر نه کې د ده د زیړې په بدل کې اوس زیړه نه کې ورته د ده د ترخې خبرې په بدل کې اوس ترخه خبره نه کې بیا د ته چې ځون دینداره بولې یا بې دینه د تو د ده په منځ کې بیا څه فرق روغی دا خبره خدای کو ولا تستوي الحسنتو نه دي بروبار سره څه شی نیکي ښه ولا سیعتو نه بدي ګنا دا بروبارېدای نه شي ښه اخلاق بد اخلاق دا یو شی کېدای نه شي نرمه خبره د غرور تکبر سخته خبره د غصې دا سره یو شی کېدای نه شي ادفاع تا د هغې بل مخالف د هغې بدې خبرې د زیړې د غصې د شورې دفاع کا بلتی په هغه خبره هی احسن چا ډېره شوي یو ویشا
یو وی ډیر اشا مثال یو سړیتا تو د د د فائدې د دین خبره دکړه دای د هغه په بدل کې تو تا سخت الفاظ استعمال کړل په تو تهمتینا په درویغا ولا غاول لای و تو تا غوسه وکړه ته د دغه دفاع په نرمه خبره ور غوسه کې جامه په نرمه د مسکراهټ په انداز باندې د زیار شورا وکړه ته د هغې زیارې شورې په بدل کې د و ښه خبره ورته وکړه لیا ورته ووایه ته یې بد یاد کړې ورته یې چې او سړیه ته نه یې خبر زه چې دا ته مې یادوې په دانه زه ډېر بد یم خو ته خو نه یې پیرار خبر که پیرار خبر وای په دانه او دې زه خدای څومره بد بلم نو هغه د ده غلطیا معاف کړه بلکې پیا پوسه که کله داسې مو کاوه چې دی په مصیبت کې وه په تکلیف کې وه د تو په شګړه باندې د تا یو خیر ورسېده ته د هغې په سر کې خیر ورسره وکړه نو شګړه چې د سپي سره وکړې اسپای ها شګړه خامخا اثر پرې کو کیننه اسپای د تو په شګړه سړی کېږي نه یو کافر دی منافق دی بدینه دی د غلط کور وکړه ته د هغې سره د شګړه وکړه په دا او دای مسلمون نشي شو نشي لیکن هغه د ضرار ولېڼو بدل کړو تکلیف ونه دی رسوي ته دفع کا دفاع کا زه وبیایا د هغې بدینه خلکې د بدې خبرې بلتی په داسې خبره سره په داس رویه سره هیا احسن چا ډېره ښه کښلې وي خالي دا نه چې کښلې وي ډېره کښلې وي یو سړي ډېره بد اخلاقي وکړه ته د اخلاقي کور صرف اخلاق نه ډېره خوش اخلاقي ورسره وکړه یو ډېر بې تهذیبي یې وکړه ته ډېر د نرمې د یوه شریف انداز باندې د ده سره برتاو وکړه چې کله ته دا کې فائز الذي بیا اچانک وي هغه سړی بینکا چې په منځ د تو کښې و بینهو او په منځ د ده کښې عداوتون په شکوره دښمني وي چې په هر ځوی کې لکه لیوانی سپای په تو پسې غاپېږي ه د تو خلاف کړو چې کله ته شګړه ورسره وکړې اننه او دې نه شي دوست خو ظاهر دښمني و بیا داس کړو کانه داسې یو ظاهر هغه شریکو لکه چې دا سړی ولی حمیم د تو ډېر ګرم دوست وي ګرم دوستو د زړه نه وي خو لیکن هغه د ننه راویش وې ظاهري راویش وې داسې وي لکه د ډېر یوه دوست مې لنډ مثال درکړ سپای دی در غاپېږي نه دی پرېږدي لیا کله جامې درځو خبزه کړې ته یوه ورځ ماړی ور وچاوه بله ورځ یې ور وچاوه اخر کېو بیا دا سپای د تو په ښه اخلاقو دای سړی نه شي لیکن لمو درته وایي بیا تو تا ضرر نه درکوي پوتې شوه دا خبره دا د هر چا کور نه دی خدای پاک دا وی چې بل بد وکړو مشتو ستبیان نه شیطان ووایي چې که زه زنر سوکا شول زنر غلی شول خلکو ووایي چې وی ډور که داس ډاران دی دادو دادو نور پانه دوه ګینځه وبرکوي ا یوه زیاړه وکړو دا وی بل دوې ورته وکړو ا یو کوڼی وخلي دا وی دوه وخلي هغه لوړ روخلی او په مخ بلوچ وایي داسې نه چې چلو سړی نه شوې پوهېږمو دا مطلب نه دی چلو که ته خپاوې دا خپل الفاظ مې واپس وخستل دادو خوږ لېړ پروردګار عالم فرمیي وما یلقاها نور نسی نشي منلای دا خبره الا الذین صبروا مگر هغه خلک چې پکښې د صبر یو لوی چا غوندې سمندر وي صبر وی پکشی دای وا و ما یلقاها نا دا خبر منی پدا عمل نشکړای الا ذو حظ عظیم مگر هغه انسان چا د ډېر لوی بخت ول سړی وی لوی عظیم خوش قسمت وی دا د هر سړي کور نه دی په یوه موقع باندې روایتینه کردریمي
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نستو چا خبر ابون دے بل سڑی دیر سخت نزیبا تیز الفاظ ورد استعمال کرل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پی غلائی ایچی نوی آلیا پسی لگیا شو آخر کی ابو بکر صدیق دے اغنا ہاں یو آ سختا دے غوصی خبر ورواتلا اولو چه یک چورا غلط خبری کلی ابو بکر صدیق او پی غلائی و نبی علیہ السلام و پار خبر بونده دے جون سر دا سمیس وکن چه کلا ابو بکر صدیق تا غوصا ویر اغلالا دے دا دے خبری یو آ خبر سختا ویر تا وکڑا نبی علیہ السلام رنگ هنر خروب شو فورا چک شد در زوینا ابو بکر صدیق پس راون سورتل چی رسول الله څڅالو څار زبر زر تامل او تو پاغه باندې لیاو دی هغه په واه باندې خندل مې سو دی وکم بیا اوس چې مو یو خبره وکړه ته په مخ چک شوی نبی علی سلام ورته وویل چې کلا د دا ګستاخی بی ادب د انسانیت نه د ورچنه خبره کړه دا د خسلی انسانیت ختم شي د تو د طرف نه فرشتہ ویلوړوا اغیو ده هار خبر زوب پانا دیگه ده پورا بدترین ویو ده فرشتی خبره ده خدای پا دلبار کی قبیله وی چه کلا تو سخت خبره وکړه اده ده ده بد خبر زوب ده پا بد آور که ا فرشتا دیگه زینا لورا شیطون رو غیور تکشنست بیا ده شیطون پا موجودگی که خوزز نکشنستم زکاز چکشون برحال خدای پا کوی چه ده ده هر چا کور ندهی دا د ډیر یو لوی خوشکسمته انسان کور دی مختار خدای وی و اما ینزغنک کچر تو تا چیچ دیر کو نزغوی لکه څه شای چې دا سی یو چیچ ور کې پټ و اما ینزغنک کچر تو تا اثر در ورسید من الشیطان د شیطان د طرف نه نزغون اغیو چی چی دیو اثر چمان شیطون غوصا دیر وستا بیا پا اغمو کابون دی تا دی شیطون خبرا و پی جانا پا عمل مکا فستغیز بالله بیا دی دخ شیطون نا امسیا کی جا پا اللہ تعالی پوری بیا دا دی فساد زینو دی خدای رو بچ کوی یو مطلب دی دخ دا هدای مفسرین دی کی چه دا شخوی چلاوا خو کچیری یو دس انسان و چه خالیس دی زنه شیطون ابلیس جور کرای و چه نه پا شا سامه ده نه پا بدا سامه ده بیا پا مقابله دیگه پا مقابله کی بیا پا خدای توکال که پا خدای پیرم سیا کی جا بیا آغا ده دیگه شیطون چه چخه نکی بیا پا بلا بونده شکی جینا دیگه ځنه مفسرین دا تفسیر هم بیانوي و اما ینزغنک کچر د تو مخ ولای روغای و تو تا تکلیف درسو من الشیطان د شیطان د طرف نه څمانه په داسې انسان ووشتي چا خالص مجسم انسان و د دغ نه نزغون و تو تا هغه د پریشانه د خفګان اثار خبره در رسیدلا چه دا نه په نرمه و نه په څه شي و نه په څه شي و بیا د دغه مقابله بیا په خدای پورې ورته همسیا شه مطلب دا دی چې لکه په خدای بیا توکل کا بیا دې چای میشتوس په پاشتو کې ویي چې د کاژې خولې سره سیخ جوړېږي سیخ جوړېږي نو چې په یوه نه شي بیا دغه زنه گبراو کی جنا بیا ورته چې اڅه د خوشوی او کا زه دا خبره درته ک چې په غلطه یې په ناروې نن یې درته ک سابې درته ک بل لري درته ک چې اڅه د خوشوی او کا فاستغیز بالله بیا ته پنا وړه په الله تعالی سره په خدای پورې هم سیاشا د دغنا مدارجا انه بشک الله تعالی هو السمیع العلیم ا ده هر خبر اروی دین که هدای دیتو امسو گیری بندی خبری جی غرویه چه خدای نه امداد ورتا و غره علیم ده علم و هدای بیا ده خدای ولا تیرات صدو
بیا پاوند وایا مرومت وی وشی و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین اله العالمین آده قرآن کریم علمین آده مش پنسیب و گرزوی پروردگارا مش پخپلا ها د دین او د ایمان او د اسلام په عقیده په عمل باندې تر مرګ د رزه پورې داسې مضبوط مستقیم د غرغوندې مضبوط او مداروي خدای پاکا بیا دا د دین حق خبرې د مش په نظر حق روالي بیا په هغه عمل کوین کې وګرځوي خدای بیا و بنتا ها د دغې نیش دعوت کوین کې جوړ کې چې و بنتا ها حق خبره ویایي پالوم خدای دې نارونم ته بچو سوتي او دا توفیق رو کې چې بلتا وی چې دا نارو کور مکا پروردګارا د پدال یار کې چې څه تکلیفینا غلط خبره به تهذیبې سره مخ مخ کېږي خدای پاغه کې ته مشتا بیا غا او صلاح او غا چاته دې ډېر لوی خلک حساب لري دې میږي په نصیب وګرځوي الہ العالمین چا د شریعت د په مطابق د حجت د اوغشتي وي حجت نه د خیر پیرا وګرځوي مریضون ته شفا ورکړي د پوره د نیک عمل مرده ګون ته قبرینه د جنت بوخچی جوړي کی الہ العالمینا په دا علاقه کې اسلامی نظام اسلامی قانون اسلامی طرز د ژوند خدای په ډېره کښلې طریقه د مش په ملک روالي بیا قائم کی دائم یې کی نافذ یې کی ارحم الراحمین ذاتا چې څوک د اسلام د دین د شریعت مخالفتی نکو دشمنی کو خدای هدایت ورته وکي که هدایت یې په نصیب کې نه وي خدای د دی د شر د دی د ضرر نه میژ ها او ټول کلمې ویونکي مسلمان همیشه محفوظه وساتي اله العالمین په دا علاقه کې امن و آمان قائم و دائم و سوتی و صل الله تعالی